بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک د سیل د سټرکچرز په اړه کې دی چې مطلب اکثر په ام سی کیوز کې راخلي چې مطلب مایټوکانډریا کې دوه ممبرینز دي که یو ممبرین دی که د سره پکې ممبرین شته هم نه، یا مطلب لایسوسوم باره کې دغه شانتي کوېسچن راتلی شي، د ویکیول په باره کې راتلی شي که نه. مطلب زموږ سره نن موږ داسې خبره کوو چې مطلب کم سټرکچر زموږ سره ډبل ممبرین دي، یعنې مطلب دوه ممبرینز دي پکې، کم زموږ سره سنگل ممبرین دی یعنی مطلب یو ممبرین دی پکې، او کم کې زموږ سره نو ممبرین یعنی مطلب ممبرین پکې بالکل نشته. ټیک ده. ډبل ممبرین چې یعنی مطلب دوه ممبرینز په کم سټرکچرز کې دي. ټیک شو. نو دا هغې کې زموږ سره اولنی نمبر دی مایټوکانډریا. ټیک شو. مایټوکانډریا چې کوم دی نو په دې کې زموږ سره ډبل ممبرینز دي. صحیح ده، دوه ممبرینز دي پکې. او د مایټوکانډریا څه کار دی؟ کوم چې انرژي پرووایډ کوي سیل ته، پاور هاوس اف د سیل چې کوم دی. صحیح ده. یو دې کې زموږ سره یو اوټر ممبرین وي چې هغه سموث وي، اوار وي، او بل چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه وي؟ انفولډډ وي، یعنې مطلب فولډ شوی وي دننه طرف ته. دویم نمبر چې کوم زموږ سره ډبل ممبرین سټرکچر دی نو هغه دی نیوکلیس. ټیک شو. نیوکلیس چې کوم دی نو دا هم زموږ سره ډبل ممبرین سټرکچر دی، په دې کې هم دوه ممبرینز دي، اوټر ممبرین او انر ممبرین. او بل چې کوم دی نو زموږ سره څه دی؟ پلاستیډز. ټیک شو کنه. پلاستیډز څه دي؟ کوم چې زموږ سره مطلب کلوروپلاست، کروموپلاست، لیکوپلاست، ټیک شو، کوم چې صرف په پلانټس کې موجود وي، په انیمل سیل کې ایبسنټ وي. نو په پلاستیډز کې یعنی مطلب دا کروموپلاست او لیکوپلاست خو تاسو داسې ډېر خاص نه پېژنئ، خو خاص کر کوم چې زموږ سره کلوروپلاست دی. ټیک شو. دا ټول ډبل ممبرین دي، خو یعنی مطلب کلوروپلاست چې کوم دی دا به تاسو لږ ښه پېژنئ، دا په فوټوسنتھسس کې انوالو وي. ټیک ده. اوس د دې ریلیټډ یو بل ام سی کیوز هم شته چې ډي فار ډي ان اے او ډي فار ډبل ممبرین. ټیک شو که نه. ډي فار ډي ان اے او ډي فار ډبل ممبرین. ټیک شو. د دې نه څه مطلب؟ د دې مطلب دا دی چې کوم سټرکچرز چې ډبل ممبرین دي نو په هغې کې ډي ان اے ده، یا کوم سټرکچرز کې چې ډي ان اے ده نو هغه ډبل ممبرین دي. یو شی دی. ټیک شو. نو ډي فار ډي ان اے او ډي فار ډبل ممبرین. ټیک شو. مایټوکانډریا، نیوکلیس او کلوروپلاست دا زموږ سره ډبل ممبرین هم دي او په دوی کې ډي ان اے هم ده. ټیک ده. دې نه بعد زموږ سره راځي سنگل ممبرین. ټیک شو کنه، چې یعنې مطلب یو ممبرین وي پکې، نو په هغې کې زموږ سره د انډوپلازمیک ریټیکولم. انډوپلازمیک ریټیکولم. ټیک شو. انډوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی نو دا تاسو پېژنئ، یو زموږ سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی چې هغه په لیپډ سینتھسس کې انوالو دی، او بل زموږ سره څه شی دی؟ رف انډوپلازمیک ریټیکولم چې هغه په څه کې انوالو دی؟ په پروټین سینتھسس کې. ټیک شو. او بل که سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی او که رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی نو دا دواړه زموږ سره په مټیریلز په ټرانسپورټ کې انوالو دي، یعنې مطلب څیزونه د یو ځای نه بل ځای ته وړي راوړي په سیل کې دننه. ټیک شو. نو مطلب انډوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی نو دا زموږ سره سنگل ممبرین د دې نه چارجه پیرته وي، مطلب دا زموږ سره سنگل ممبرین باونډډ ارګنیل دی. ټیک شو. دویم نمبر چې کوم دی نو زموږ سره دی ګالجي باډیز یا ګالجي اپریټس. ګالجي باډیز یا ګالجي اپریټس. ټیک شو. دا چې کوم دی نو دا هم سنگل ممبرین باونډډ ارګنیلز، او دلته کې زموږ سره چې کوم دی د دې کار څه دی؟ پیکیجینګ اینډ موډیفیکیشن، یعنی مطلب د څیزونو موډیفیکیشن کوي، پروسس کوي، چینجز پکې راولي، او په اخره کې یې پیک کوي هم. ټیک شو که نه. بل دی زموږ سره ګلایاکسیسوم. ګلایاکسیسوم دا هم زموږ سره سنگل ممبرین وي، او دا صرف او صرف په پلانټ سیل کې موجود وي، او خاص کر چې کوم زموږ سره ایله د ځمکې نه راوړو کېږي هغه پلانټس، نو په هغې کې چې کوم فیټس دي، فیټس که نه، فیټس، نو دا فیټس کنورټ کوي څه ته؟ کاربوهایډریټس ته. ټیک شو. فیټس کنورټ کوي څه ته؟ کاربوهایډریټس ته. ټیک شو. دا یې کار دی، او دا صرف او صرف په پلانټ سیل کې موجود وي. ټیک ده. بل دی زموږ سره لایسوسوم. دا هم سنگل ممبرین سټرکچر دی، د دې نام سنگل ممبرین، او دا صرف او صرف زموږ سره چې کوم دی نو په انیمل سیل کې پریزنټ وي. ټیک شو. دا په انیمل سیل کې پریزنټ وي، او د لایسوسوم کار څه دی؟ انټرا سیلولر ډایجیشن.
نو بیا زموږ سره چې کوم دی نو دا انټراسیلولر ډایجیشن په پلانټ سیل کې څوک کوي چې په پلانټ سیل کې خو چونکې لایسوسوم ابسنټ دی نو انټراسیلولر ډایجیشن څوک کوي هلته یې ویکیول کوي ٹھیک شو نو زموږ سره چې کوم دی بل دی زموږ سره پر اکسیسوم ٹھیک شو پر اکسیسوم چې کوم دی نو د نوم نه ظاهره ده د دې کار دی هایدروجن پر اکساید ماتول H2O2 ماتول څه ته واټر ته او اکسیجن ته ټیک شو کنه نو هایدروجن پر اکساید کوروسیو دی یعنی مطلب دا د سیل لپاره نقصانی دی نو دا چې کله مات کړل شي اوبو ته او اکسیجن ته نو اوبه او اکسیجن نقصانی نه دي ټیک ده کنه یعنی مطلب پر اکسیسوم هم زموږ سره سنگل ممبرین بانډډ سټرکچر دی ټیک شو بل دی زموږ سره ویکیول ټیک شو ویکیول نو ویکیول چې کوم زموږ سره په انیمل سیل کې وي نو دا واړه وي او ډیر وي او چې کوم د پلانټ سیل خبره کوو نو پلانټ سیل کې چې کوم دی نو زموږ سره لارج سنټرل ویکیول وي یو ټیک شو کنه او دا چې کوم ممبرین وي هغه ته ټونوپلاست وایي او دا چې کوم دی نو زموږ سره واټر سټوریج کوي څه کوي واټر سټوریج یعنی مطلب اوبه سټور کوي د ځان سره او په ټرجیډیټي کې هیلپ ورکوي یعنی مطلب سیل چې کوم دی نو وپړسیږي هغه نه راشي او مونږ وایو چې دا سیل څه دی اوس ټرجیډ سیل دی ټیک ده دینه بعد هغه سټرکچرز چې په هغوی کې ممبرین نشته ټیک شو نو ممبرین نو په هغې کې زموږ سره راځي سنټریولز ټیک شو سنټریولز و سنټریولز چې کوم دی نو دا زموږ سره څه کار کوي د دې کار دی سیل ډیویژن ټیک شو او دا زموږ سره په انیمل سیل کې صرف پریزنټ وي سنټریولز چې کوم دی نو دا په پلانټ سیل کې ابسنټ وي اوس به تاسو وایئ چې په پلانټ سیل کې بیا سیل ډیویژن څوک کوي نو دا سنټریولز چې د کوم سیز نه جوړ دي کنه د کوم قسم پروټینز نه نو هغه پروټینز په پلانټ سیل کې شته ټیک شو چې کوم زموږ سره ګاما ټیبولین یا ګیما ټیبولین پروټین دی نو هغه زموږ سره په دغه کې شته په پلانټ سیل کې هغه چې کوم دی نو سپینډل فایبرز فارمیشن وکړي او کروموسوم ډیویژن وکړي ټیک شو نو سیل ډیویژن زموږ سره په دغه طریقه باندې بیا کیږي او په انیمل سیل کې چې کوم دی نو په انیمل سیل کې چې کوم ټیوبولین پروټین دی نو دا راجمع شوي دي او خاص سټرکچرز یې جوړ کړي دي چې هغې ته موږ سنټریولز وایو نو دغه سنټریولز بیا زموږ سره سپینډل فایبرز فارمیشن کوي او ډیویژن کوي په سیل ډیویژن کې هیلپ ورکوي ټیک شو بل دی زموږ سره کروموسومز ټیک شو کروموسومز موږ دا خبره کړې ده چې کوم زموږ سره یعنی مطلب کله چې سیل ډیوایډ کیږي نو په هغې کې زموږ سره د کرومټین نیټورک نه څه جوړېږي کروموسوم جوړېږي نو دغه کروموسوم چې کوم دی نو د دې نه هم څه ممبرین تاو نه وي کروموسوم زموږ سره د څه نه جوړ وي د ډي ان اے او د پروټین نه جوړ وي ټیک شو نو ډي ان اے چې کوم دی نو دا زموږ سره تاسو ته پته ده چې دا کریکټرز ټرانسفر کوي د مور پلار نه بچو ته په دې وجه باندې ډي ان اے ته هیریډیټري مټیریل هم وایي ټیک ده نو کروموسوم کې هم زموږ سره ممبرین نشته او په سنټریولز کې هم زموږ سره ممبرین نشته ټیک ده بل دی سایټوسکیلیټن مطلب د سیل چې کومه ډانچه ده کوم سکیلیټن دی نو هغې کې هم زموږ سره چې کوم دی نو ممبرین نه وي ټیک شو کوم چې مطلب سیل له سپورټ ورکوي بل دی نیوکلیولس یعنی مطلب که دا زموږ سره سیل شو دا یې نیوکلیس شو په نیوکلیس کې دا کرومټین نیټورک شو نو دلته پکې یو خاص ریجن دی هغې ته موږ نیوکلیولس وایو نو یعنی مطلب د دې نیوکلیولس بیا خپل ممبرین نشته ټیک ده که نه کوم چې څه کار کوي نیوکلیولس څه کار کوي رایبوسوم سینتھیسس کوي ټیک شو رایبوسومز جوړوي ښه او بل زموږ سره یو داسې سټرکچر چې په هغې کې ممبرین نشته نو هغه دی رایبوسوم ټیک شو رایبوسومز کې چې کوم دی نو هم زموږ سره ممبرین نشته د رایبوسوم کار څه دی پروټین سینتھیسس ټیک شو پروټینز جوړوي نو دا زموږ سره هغه سټرکچرز دي چې په چا کې زموږ سره ډبل ممبرین دی یعنی مطلب دوه ممبرینز دي په چا کې زموږ سره سنگل ممبرین یعنی مطلب یو ممبرین دی او په چا کې چې ممبرین نشته ابسنټ دی پکې ټیک ده نو دا سټرکچرز دي دا د ام سی کیوز لپاره ډېر زیات ضروري دي یا مطلب د پریکټیکل وایوا لپاره په مختلفو ځایونو کې تپوس کېدلی شي نو دا ضروري ده چې تاسو ته یاد وي